अस्सलाम वालेकुम नन زمونږ د ډسکشن ټاپک دی سپرم سټرکچر اف سپرم چې سپرم څنګه جوړلې موږ سپرمټوجینیسیس ویلو چې د 400 میلیون پورې سپرم پیدا کیږي په هیومن میل کې دا میل گیمیټ دی هپلاید سیل په میل کې په ټیسټیس کې په سیمینیفیرس ټیوبول کې جوړیږي موږ د دې صرف سټرکچر وایو چې دا جوړ څنګه دی نو سټرکچر کې سټرکچر ډرا کې خبره قاعده دومره به هډ ریجن جوړ کی بیا به ورکوټه شانتي نیک نه بعد میډل پیس او میډل پیس نه بعد لمبا سا ټیل دا څلور پکې پارټس definition you can male gametes तमुंग से वो sperm boy structure is a small haploid cell which has the following part small haploid cell the haploid cell तो इधर nucleus पर किधर बता number of chromosome 23 जगह चिप next fertilize एक के बाद 23 दारा जी और 23 एक ननो 46 की बा 46 का diploid number हुई बाकी द बॉडी सोमेटिक सेल ने ची भाई की number of chromosome ची आवा diploid 2 इनी को पदी gamete की in number of यानी 23 नंबर सरोवर पार्ट दी ये सर दे हेड अब या नेक ते मिड फीस अब टेल दारियो हमारा के लग डिस्क्रिप्शन वायु कि दा हेड चिदे दा इंटीरियर पार्ट ते दा इंटीरियर पोर्शन में तरफ चिदे और दा स्वॉल अंदर सिलेक्ट चिपटा शेवे वंदिरे प्लेन शेवे वंदिरे कंटेन हेप्लाइड न्यूक्लियस तरीके पकी चिदा कम न्यूक्लियस तरह हेप्लाइड नंबर ऑफ क्रोमोसोम दी पकी ददी पर ये सर की चिदा सुर्ख का दा एक क्रोमोसोम दे प्रोड्यूस बाय गल्जी बॉडीज दा क्रोमोसोम पकड़ दा गल्जी बॉडीज ना डिराइव्ड शेवे दे कंटेन एंजाइम हायालुरोनिडेज दैट हेल्प इन द पेनिट्रेशन ऑफ स्पर्म इनटू द एग द स्पर्म चे एक त पेनिट्रेट की द एंजाइम जरूरत है रे हायालुरोनिडेज और दा रकम से د क्रोमोसोम نه ریلیز کیږي دا کو د ریبر سر کی دا چې ریلیز شي د سیل ممبرین دی بار او په دې پسې جوخ د سره کروموسوم د دینه هایالورونیډیز ریلیز شي او مخامخ کم یک چی هغه غوال چې دی هغه داسې کوي هغه کې سوراخ کوي د پینیټریشن اسانه هغه طرف ته بیا پسې نیکسټ پارت چې هغه د ورکوټ الاند د ټولو نه نیک ته نیک چې دی ویری شارټ ټیک کنټین پیئر اف سنټریول فارم ایکزیل فیلامنٹ اف د ټیل دا سنټریول چې دا ایکزیل فیلامنٹ اف د ټیل هم جوړي په ټیل کې دا فیلامنٹ نه د مومنت لپاره د سنټریول نه ډیر اوټ شوی دی کنه دغه موږ وایي چې فیلامنٹ سی او هغه فیلامنٹ سی به څه جوړي مایکروټیوبول ته وي هغه دا فلیجیلا جوړي دا فلیجیلم دا میډ پیس سی دی میډ پیس دا ور کی ټوکړه ده پرې کې د مایټوکانډري په دې میډل پیس یا میډ پیس کې مایټوکانډري پاور هاوس ته د سیل پرې کې ټي پی جوړي کې او د سپم چې کله موومېنټ کوي نو دا انرژي پکاري نو ځکه دې بار کې چې کنټین نیومرس مایټوکانډریا ډیکش مایټوکانډریا دی پرووايډ انرژي فار د سپم موومېنټ او دا سپم د موومېنټ لپاره انرژي پرووايډ کوي بیا اخیری پارت چې د لمبا شانتي دا ټیل دی د microtubules of the centriole elongate to form the tail which extend the entire length of the sperm د دې centriole نه څه شی ډیراوډ شوی دی د فلیجیلم او دا به څه کار کوي د موومېنټ کې د سپم په موومېنټ کې هیلپ کوي د ټیل هیلپ ان سپم موومېنټ د سپم سویمینګ کوي بیا کنه خپل مقام ته فلافین ټیوب ته چرسي نو دا ری سویمینګ د لپاره د دې لکای ضرورت دی د ټیل ضرورت دی دا ټیل د چانه ډیراوډ شوی دی د دې سنټریولز د سنټریول کارو مو په فرست چپټر کې ویل چې هغه د فایبر جوړیږي د فلیجیلم ته جوړیږي نو دا فلیجیلا چې سپم چې دی نو یونی فلیجیلیټ دی دا فلیجیلا د دې په ذریعہ دی موومېنټ کوي نن موږ سپم بارا کې چې دا میل گیمیټس ته یعنی هپلاید نمبر اف کروموسوم دی پکې او دا مخ کې څه چې فرټیلایزیشن کې به هیلپ کوي د میل د سایډ نه بیا د سلور پارټس موږ وی هډ دی په هډ کې باقاعده نیوکلیس او کې شانتي سایټوپلازم پکې دی دا او کې شانتي سایټوپلازم دی او غټ نیوکلیس دا هپلاید نمبر اف کروموسوم دی پکې مګر پکې امپورټنت باډي دی راغلی میکروسوم دی میکروسوم کې انزایم دی راغلی دی هایالورونیډیز او هغه ایک پینیټریشن کې هیلپ کوي به او کې شانتي نیک تیل دی دا نیک تیل او کې پای کې سنټریولز دی د نیک نه بعد کې میډل پیس دی هغه میډ پیس دی هغه کې ډیر شي مایټوکانډریا دی هغه په انرژي جنریشن کې هیلپ کوي او بیا دی یو لکای دا یو فلیجیلا د سنټریول نه ډیر او شوی دا چې د سپم په موومېنټ کې هیلپ کوي سټرکچر انتهایی آسان دی هوپ دا به ما سمجھو کړی نیکسټ لیکچر پوری اجازه راکړئ الله حافظ